لومړی خو به او بجانې راته وایي چې لوبه څنګه روانه ده. ډیره زیاته مننه شبانه جانې. لوبه خو ښه روانه ده، بس په لومړی اورونو کې یو څو وکټې له لاسه لاړلې، خو بیا هم موږ امید لرو، امید له لاسه نه ورکوو، په دې هیله چې افغانستان لوبه وګټي. پیل خو ښه نه و، خو زه مطمئنه یم چې پای حتما ښه ده. خیر اوسې، زما نوم لیمه ده. د کلدیر ولایت څخه. تقریبا دوه نیم ساعته، درې ساعته. د افغانستان او ایرلند دواړه کیدی شي، ځکه چې ایرلند کې اوسېږو، دا ژوند مو دلته تېرېږي، او افغانستان ځکه ملک مو ده، خو زیات تشویق افغانستان ته کوو. ګوري به نو افغانستان ته. ما سره مې پلار جان ده، او د هغې یو څو ملګري دي، خور مې ده راسره. راشد خان. نه و ولې نه. هغه جمله به دا وي چې د خلکو خبرو کیسه کې مه کېږه، ځکه چې خلک هر شی چې وی ګټي تشویقي دي، او چې وی نه ګټي نه دي تشویقي، هېڅ فایده نه لري. تازه خپل کوشش کوه. لوبه وګورم. کومه لوبډله تشویقې، افغانستان که ایرلند؟ افغانستان.